رانزدیک اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. کرونا وایرس د هغې په ټوټکه باندې مونږ یو تجربه کوو، بلکې تجربه هم کړې ده، خو الحمدلله مونږ سره د کرونا وایرس مریض نشته دی. زه د ثبوت په توګه باندې یو د بابا تصویر تاسو ته پیش کوم. د بابا ساه خرابه شوه، ساه یې لنډه لنډه کېده او د ماسخوتن نه تر 1 بجې پورې په تقریبا 31 جنوري او د شپې 2 بجې مونږ هسپتال ته بوتلو، نیغ ناستو، ساه یې نه شوه اخیستی. هسپتال ته م بوتلو، هغې ویل چې ده ته پیپړو کې اوبه شوي دي، زړه یې پړسېدلی دی او نمونیا ده ورته. هغې ورته څه د ساه اکسیجن یو شی بل شی وکړو، مونږ ته یې ویل چې دی ورسوئ او بابا بس ښه به شي او هغې لکه مطلب مونږ نه ځان خلاص کړو. لیډرینګ هسپتال نه م د شپې واپس راوستو. زما سره دی ډېر تشویش و چې دا اوس دی خو ساه نشي اخیستی، دی سره به څه کړو، دا خو مري. هم د شپې زه پټو ته لاړم او یو څو قسمه بوټو نه ما امیزه جوړه کړه او په همغه ټایم باندې چې هغه ته مونږ ورکړه نو دوباره مونږ هغه امیزه هغه ته ورم نه کړه. د جوشاندې په شکل کې یو څیز زه تاسو ته تیاروم چې د هغه نمونیا وه او یو خوراک سره هغه اوس هم په سیکل ګرځي او بیا یې د هسپتال دوایي ونه خوړه. نو الحمدلله مونږ سره خو کرونا وایرس مریض نشته دی. تاسو د ټیسټ په توګه باندې دا د کرونا مریض ته ورکئ، هغه هم نمونیا ده او دا نمونیا ده، خو چې تاسو ده ته دا یو ټایم ورکئ، دی به بیا ټوخ نه کړي، د سینه به سمئ. هغه بابا زه تاسو ته ښیم، هغه اوس خپل کلي کې دی، مونږ سره موجود نشته دی او زمونږ د کلي خلک بابا پیژني او دا هم د کلي خلکو ته پته ده چې د شپې 2 بجې مونږ بوتلی او دا هم د مونږ کلي ته پته ده چې پرون د دې ځای نه تللی دی، اوس خپل کلي کې دی. دا ټوټکه مونږ حاضر سات جوړو، دا ازمو کوي. د الله طاقت شته دی د الله په کائناتو کې او دا ساده بوټي دي. دا زه د چینل دپاره یا د شهرت دپاره یا د پیسو دپاره نه کوم، دا په ټوله دنیا باندې عالمي وبا ده او انشاءالله چې د دې نه تیز انټي بایوټیک به بل نه او دا به د دې علاج وي. مونږ سره د کرونا مریض نشته دی. تاسو دا ازمو کوئ او جلد وګورئ، انشاءالله چې خدای پاک به یې ټیک کوي او که ټیک نشي نو داسې تاسو نه مونږ پیسې نه غواړو یا دا دونه قیمتي څه شی نه دی. دا د ریزلټ په توګه باندې استعمال کوي چې ریزلټ څه وباسي. د دې ریزلټ زه تاسو ته ښیم، صرف یو کپ سره د بابا نمونیا، یو کپ سره نمونیا ختمه شو، بیا د سره نه دوایي خوړلی نه مونږ وله دا ورکړي یا ټیک ټاک دی ګرځي. دا د شاهی ګل رحمان ماما دی، ډېر خلک به یې پیژني او ده ته مونږ د نمونیا د علاج دپاره یو کپ دا ورکړي دی، هغه اوس هم ټیک ټاک دی، په سیکل ګرځي. دې خوا راوړه ویډیو زه اوس د ټوټکې ایټم څه شي دي. دا یو عام ساګ دی، زمونږ پښتانه یې پیژني ټوله، دې ته ملخوزي وایي. د ملخوزو ساګ دی، دا وګورئ جي، دا قدرتي تیز تر انټي بایوټیک دی. دا مونږ اکثر استعمالو، مونږ ډاکټر ته ماشوم نه بوزو، دې نه 2 پتې ماشوم ته مونږ وویشو ورکو. دا زمونږ ریکارډ دی، مونږ ماشوم ډاکټر ته نه بوزو، زمونږ ماشوم ته تبه نه لګي، زمونږ ماشوم ته زکام نه لګي. دا دې ته مونږ مردار بوټی وایو او د ایجنسو خلوته المورې وایي. دا په هر یو پټي کې وافر مقدار سره ملاویږي، دا مردار بوټی دی. مردار بوټی، ملخوزي،
دې ته د ایجنسو خلک کوکنار وایي، مونږ خلکو ته ډوډه وایو. د افیمیو د بوټي هغه یو دانه ده ډوډه، د کاشکاشو ډوډه. دا پښتانه دې ته کورکمان وایي. په یوناني طب کې د دې نه تیز انټي بایوټیک نشته دی د هر قسم زخم دپاره، او مونږ ورته کورکمان وایو، اردو کې ورته تقریبا هیلدي وایي. دا مالګه ده، عامه مالګه ده حسب ذایقه چې مریض یې په تبه خوري. که دا څوک نه اچوي نو هم خیر دی، ګینې ذایقې دپاره چې مریض یې په تبه وخوري. طریقه کار څه دی؟ عام جوشانده جوړول دي. دا بوټی دی، دا هر څه سره د ډکو سره د پتو دا واچولو. دا ملخوزي دي، دا هم واچوله. دا ډوډه ده، یو کپ دپاره دومره ډوډه پکار ده. دا به داسې طریقه باندې غټه ماته کې ټکولو ضرورت نشته. کورکمان یو څیز مونږ سره موجود ټیم کې نه و، اوږه چې توم ورته وایي. د اوږې 3 پلي معمولی به مات کوي، ټکول ضرورت به نه وي. چې مات شي اب هم دې ته واچوي، او عام طور دا مونږه هور باندې کېښوم. دا هور لږ کېس نه دینه به یو قسم جوشانده جوړه شي. څنګه چې مونږه ساګ ویشو هغې نه شنې اوبه وځي، داسې تاسو عام طور ښه پوهېږئ چې دا اخوټ کېږي، دا ډوډه دا څیزونه دا دې کې مکمل حل شي او اوبه ترې وځي. د دې اوبه تاسو مریض ته 3 ټیمه حسب ضرورت 4 ټیم ورکولی شئ. دا دومره تیز انټي بایوټیک دی چې د 4 ټیم نه زیات ورکولی هم نشي، بالکل به هر څه وله جام کي. نو که چرې د نمونیا علاج وي، مونږ پې باندې علاج هم کړی دی، او د دې نه تیز انټي بایوټیک په قدرتي څیزونو کې یا په میډیسن کې نه میلاویږي. ولې چې مونږ د هسپتال نه رخصت کو، او په دې باندې یو کپ باندې د دې په یو کپ باندې بابا جګ جوړ دی. تاسو ته مونږ ویډیو خوله، او دا مونږ د الله د رضا دپاره، که هیڅ قسمه لالچ دپاره نه وي. عالمي وبا ده، الله دې وکړي چې تاسو ټولو ته پې باندې صحت میلو شي، او دا وبا د خدای پاک ته زمونږ د دنیا نه ختمه کړي. د پاکستان په عامو پټو کې، په عامو دشتو کې دا بوټي میلاویږي. ملخوزي زمیندار کړي د ساګ دپاره، ملخوزي اسانې دي. دا څیزونه هر ځای کې اسان میلاویږي. زر ټرای وکړئ. د عامې نمونیا دپاره دا داسې کپ دی چې یو کپ بالکل د ټول هسپتال د نمونیا دپاره دا یو کپ ښه دی. یو کپ سره نمونیا ختم، او انشاءالله چې د کرونا وایرس توړ به وي. دا ګل آرټ ورسک پېښور پاکستان.